بسم الله الرحمن الرحیم. فوټوشاپ موږ سٹارټ کړی وو. نن به موږ په فوټوشاپ کې لایټینګ افیکټ انیمیشن سیټ کو په یو پکچر باندې. نو ټولو نه اول موږ سره فوټوشاپ اوپن دی. زه به یو پکچر اوپن کړم. سمپل ډبل کلیک سره ما پکچر اوپن کو او زه یم چې په دې باندې لایټینګ افیکټ راشي. نو دا کوم چې بیک ګراوند دی دا اوس لاک دی، په دې باندې صحیح کار نه کیږي. نو په دې به جسټ ډبل کلیک وکړئ، دا به لیر 0 ته چینج شي. اوکې، هغې نه بعد که تاسو د دې څومره کاپیانې غواړئ یعنې ډوپلیکیټ کاپي، هغه کنټرول پلس جې سره زه 1 2 3 4 کاپیانې او یو اوریجنل، نو 5 پکچر شول موږ سره. بیا به آټ بټن پریس کړئ او دلته به راشي، نو لاندې به سلیکټ شي، باقي به ختم شي. او یا مینولي هم تاسو ډایرکټ سلیکټ کولی شئ. هغې ځای نه بعد به بیا لاړ شئ فلټر ته، رینډر او لایټینګ افیکټ. دې ځای کې به بیا تاسو سمپل ډیفالټ په ځای 5 لایټس ډاون دا به سلیکټ کړئ او دې دا کوم چې فرست یو دی دې جسټ ډایرکشن به تاسو چینج کړئ ماوس په ذریعه باندې. دا پریویو ختموم یا پریویو دې هم ښي، تاسو ته شو کېږي چې څنګه کار کوي. اما دې ډایرکشن هم لږ چینج شي او دې دا کلر هم. نو دې زه پیور ریډ کلر سلیکټ کوم. تاسو خپل مرضي مطابق هر قسم کلر سلیکټ کولی شئ. او دا باقي چې کوم دي ځای دا دې ډیلیټ شي. نو دا به ته سلیکټ کړئ اول د ماوس په ذریعه باندې داسې، بیا به ډیلیټ بټن پریس کړئ، بیا ډیلیټ، بیا ډیلیټ، ډیلیټ، څلور ډیلیټ شول او یو شته، دا به اوکې کړي. هغې نه بعد بیا دا دویم سلیکټ کړئ او جسټ فلټر هماغه طریقه ده، رینډر لایټینګ افیکټ، او هماغه یو دی خو صرف لږ شان دی به دا راتېر کړي دې ځای نه او لږ ډایرکشن هم سیده شي او کلر ورله چینج کړه. جسټ اوکې. بیا به تاسو دریم سلیکټ کړئ او فلټر، رینډر، لایټینګ افیکټ، او دا به هغې نه بعد راتېر کړئ داسې او کلر به چینج کړئ. اوکې، بیا به دا څلورم سلیکټ کړئ، فلټر، رینډر، لایټینګ افیکټ، او دا به لږ شان دی راتېر کړئ او دې دا کلر به هم چینج کړئ، پیور یلو کلر. اوکې، هغې نه بعد لاست هماغه طریقه ده، رینډر، لایټینګ افیکټ، او دا به لاست طرف ته راتېر کړئ او کلر به ورله چینج کړئ. اوکې، هغې نه بعد بیا تاسو لاړ شئ اډاب ایمیج ریډي، کنټرول شفټ ام د دې شارټکټ دی. جسټ په دې به کلیک وکړئ انیمیشن کریټ کولو لپاره. دا موږ سره اوپن شو. هغې نه بعد که دا مینو تاسو ته دې ځای کې نه شو کېږي نو جسټ وینډو نه انیمیشن دا چیک آن کړئ، یعنې داسې که هایډ وي. ښه، دې نه بعد دا ټول یا سلیکټ کړئ، دې ځای کې ډریګ کړئ یا جسټ په دې باندې کلیک وکړئ او میک فریم فرام لیرز جسټ په دې باندې کلیک وکړئ، نو هغه ټول به دلته راشي. بیا تاسو کنټرول په ذریعه هم داسې یو سلیکټ کولی شئ او یا جسټ شفټ په ذریعه باندې پهله به تاسو سلیکټ کړئ او په لاست باندې کلیک وکړئ نو ټول به سلیکټ شي. او د دې دا ټایمینګ دا چینج کړئ، ځای به 0.1 او اوس پلی. تاسو وینئ ښکلی لایټ افیکټ جوړ شوی دی. داسې پکچر تاسو زیاتولی یا کمولی شئ، لایټ هم تاسو مختلف قسم طریقو سره جوړولی شئ او ټایمینګ هم تاسو زیاتولی یا کمولی شئ. نو زیمه چې همداسې سیټ دی او همدې جی آی اف فارمیټ کې دې سیو شي، نو فایل ته به تاسو راشئ او سیو اپټیمایز او دې ځای کې جی آی اف دې ځای کې چینجز نه کوئ، جسټ ډیسکټاپ او یو نوم که تاسو ورکوئ لکه لایټ سیو. دا اوس سیو کېږي. دا زه اوس دې ځای نه مینیمایز کړم. تاسو وینئ په ډیسکټاپ باندې د جی آی اف فارمیټ کې لایټینګ افیکټ یو پکچر جوړ شوی دی. دا چې دا اوپن کړم نو دې باندې به هغه لایټ شاندې راځي.
تاسو وینئ چې لایټ شاندې راځي. که زه دوباره هم دا اوپن کړم، دې نه مخکې خو موږ GIF مختلف پکچر جوړ کړي وو. موږ په فوټوشاپ کې نور هم کار کوو، لیکن ستاسو سجیشن او فیډبیک ډېر ضروري دی چې تاسو کوم ټایپ ویډیوز پکار دي یا کوم باندې نه پوهېږئ چې مزید موږ نور کوم کار وکړو. نو تاسو محنت کوئ او زما چینل سبسکرایب کړئ، ښه کمنټس کوئ. هغې پورې د الله په امان.